السلام علیکم. زه دغه د مومندرې ولسوالۍ ارزانل ساحه کې ولاړ یم. دلته تقریبا په دغه باغ کې ما 200 پیټۍ ښې وې. څه پیټۍ مې تره زوی هغه وې، څه زما هغه وې، څه مې ورور هغه وې. یو ځای پیټۍ خدیس په نامه، یو ځای سلفراز، یو نګولا، یو زما 200 پیټۍ وې. شپې 4 بجې وې چې مچو کې څوکیدار و، خیمه وه، زنګ یې ماته ووهه. شپې 4 بجې راغلو، چې راغلو یو پیټۍ په دې 200 پیټو کې نه ده پاتې. دغه تاسې ګورئ په صحنه کې چې دغه اوس هم دغه یو 30 پیټۍ خالي پیټۍ په اوبو کې پاتې دي، هغه هم خالي دي. او نورې پیټۍ چې دي په دې 200 کې دغه 30 پیټۍ خالي پاتې دي، دې کې دغه 200 پیټۍ مکمل سیل وړي دي. مونږ دغه پیټۍ نن بارولې موقت وخت لپاره بیرې ته. هر کال مونږ موقت وخت لپاره بیرې ته ځو پاکستان ته 2 میاشتو لپاره. نن مونږ ګاډی ورته نیولی وو په 1.5 لک روپۍ باندې. دا مچۍ مونږ بیرې ته بارولې او پارچې مو ګمرک هغه ورته کړې وې، هر څه مو ورته کړي وو. پیسې مو په قرض والا چې ورله راخیستې وې، شل لکه روپۍ هر یو مچو والا باقي دی. همدا 60 لکه افغانۍ زه باقي یم. بس نن سیلاب طوفاني راغلی دی. دغه سیلاب چې دی د ارزانه او مومندرې ولسوالۍ ارزانه سیمه ده، تقریبا 3 کیلومتره د دې خوړ نه لرې دا مچۍ پرتې وي. او سیلاب راغلی دا 100 پیټۍ وړي دي ټولې، بس دغه یو 30 پیټۍ خالي پاتې دي. مونږ اړوندو مسؤلینو نه، دولتي چارواکو نه، اسلامي امارت نه او اړوندو مؤسسو نه مونږ غواړو چې مونږ سره عاجله مرسته وکړي، ځکه ډېر قرضدار یو پکې او مچۍ خاص سیلاب رانه وړي.